بونیر د خپلګانی چې د تاسو سره شریکو یو پروګرام په منیج کړی دا پروګرام به تاسو سره شریکو د غرونو د سیل به تاسو درکو نو چرته مزه مونږ سره اوسې او مونږ سره دوه ملګري هلته په لاره کې ولاړ دي هغې به په لاره کې راوچتو او یو ما سره کیمرامین دا ټایم شمین زاده دی هغه کیمرا نیولې ده او بل ما سره کیمرامین سلمان خان دی هغه هم هلته مونږ ته ویټ کړي نو هغه به هم راوچتو تاسو سره به دا چکر شریکو چرته مزه مونږ سره اوسې